الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نص خلاصة سورة الزخرف. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد. افضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم وصلي عليه. سورة الدخان موضوعات سورة كافران پو يول او ورد تنبيه ورکول چه تاسو وائے چه دا قرآن محمد دا زانا جو کرے لے صلی اللہ علیہ وسلم حالانکہ دے قرآن ہر یو لفظ دا وائی چیز دے انسان لفظ یمنا تاسو دا قرآن دا زان دا پارا مصیبت گنائی حالانکہ دے خود دنیا پا تاریخی برکتش پا بانے نازل لے تا سوائے دے قرآن مقابلہ بہو کن مونگ گٹمن شو دیلے با شکست برکو داستا سو خام خیالی دا تاسو د خپل شرک د پاره د دې خبرې سهارا اخلئ چې دا زموږ رواج دی لاران نکانو مو کول دا د خدای په نیز باندې هېڅ حجت نه دی دا اثار اخلئ چې دا زموږ د پلار نیکه رواج دی بیا د هغې عذاب تذکره ده چې الله په اهل مکه باندې یو په جزیرة العرب راوسته پیغمبر علیه السلام یو بار دې قوم ګورې ډېر ډسټرکټ شو نو داسې لاسې اوچت کړې اللهم اجعل علیهم سینه کسینه یوسفا خدای داسې قحط پرې راول لکه د یوسف زمانه کې چې په خلکو راوسته پیغمبر علیه السلام ډېر ډسټرکټ شو و اللهم اجعل علیهم سینه کسینه یوسفا داسې قحط پرې راولې دا دې دې مړې خېټې ګمراهان کړې دي خېټې ډکه ده دې څه کړې دې مړې خېټې موږ وطن کې ضرور نه سلې مړې خېټه پارسي وي پخوا دا پارسي ها اوس دا زه وطن کې اوس ما په غندا غري واجی خو پخوا په ټول هندستان کې فارسي کې بچاوې نه دا بهانه فارسي به نه بسو لکه اوس څه څنګه انګريزي وایي موږ دا ډېر دیول اپنی سب تعلق سره چنګ رتي وي نه چنګ رتي وي نو موږ دا سلے سلے یعنی پیسہ دار سلے میں پاپا پارسی لیکن سرکاری جو پارسی ہو سرکاری جو سو دفتری جو پارسی ہو دفتر مرانا نو میں پارسی بہو غیلہ خلقو دان بردلے سلے نمو بہو بڑا دیئے گا پارسی ہو میں پیغمبر علیہ السلام سے پہلے آخیر والے ہوگی کی سلے بیا پارسی ہوئے گا بیا پکتو سلو سلے نوی چلو مجھے والے ہیں سیلے کسی یوسفہ خدای وی دی باندې دا څه قحط راولي لکه د یوسف زمانه کې چې دا خلق باندې راوسته الله تعالی رسو ذکر کوي چې دای ته به زمه کې اسمان مې کې سوای د نګونه بل څه نه ښکاري ځکه سترګې په تورې دي نو لګي لوګه چې دا حد نه زیات شي نو بیا څه کیږي ادبوت ما دې ګا سترګې به نه زوړه کړي صحیح او په امر الله تعالی په ان تراوي مونږ دې ایمان را کوه په کورې ته لوګه نه نبغي هلاك ربنا اكشف عنا العذاب انا مؤمنون
نو داولی که چه دم عذاب پر آغی خو بیا خود سڑی زامن نشو بیا ده فرعون و داغه ده قوم تذکره ده چه ده عبرت ده پار داغه واقعه کافی ده که پا قوت دولت و حکومت مانی نازانی دادری وارا شوی نه فرعون سر قوت ورسره حکومت ورسره دولت ورسره خو انجام څه شو بیا د آخرت تذکره ده چې دا به خامخا راځي د مجرمانو انجام به دا وي او اخیر کې دا چې قرآن ډېره ایغنې خبره کوي قرآن ډېر سټریټ خبره کوي صفا دودره خبره کوي حامیم ونس اگین چه ایتونه ده قرآن دره قسمه دی یو تا محکمات وی چه داغی مانا هم معلومه ای مفهوم هم معلومه ای مانا هم معلومه ده مفهوم هم معلومه ده دوین تا متشابهات وی مانا هم معلومه ده مفهوم نبه معلومه پس لکه ده محکم مانا اللہ وی اطیع اللہ و اطیع الرسول ده اللہ خبر منی و ده پیغمبر خبر منی مانا یا معلوم ده همون یا معلوم صحیح خوصو ور اللہ وی و اقیم الصلاة منس کوئی مانا کوئی معلوم ده مانا دارا چی اقیم الصلاة منس کوئی خو مفهوم اینه ده معلوم چی مستم ده کوئی ستری کئی ده صحیح نداغی تشریف بیچانا گواری ده علماء نو گواری یو محکمات تی دوی متشابهات تی اللہ و وعات و زکاة معنی معلوم ہے زکاة ورکی معنی معلوم ہے زکاة و مفهوم نہیں دے معلوم زکاة ورکو سنگ ورکو دا کم مال ورکو چال ورکو سنگ ورکو دا کم مال ورکو چال ورکو میں تفصیل قبل علماء نہ معلوم ہے کیا نہیں معلوم ہے اللہ تعالیٰ وی حج و کئی سیدن مانا کو معلوم ہے وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا دا اللہ دا پار لازم دی بخلق بانے حج دا بیت اللہ سوچ طاقت دیتا دا رسیدو لری صحیح نوز مفہوم مانا کو معلوم ہے خو مفہوم میں نے دا معلوم تا دی وشی وہ حاجی تا قدم پا قدم بانے یو اسپرٹ مولا ضرورت ہوئی صحیح اکثر مولایان پا کیوں خطائی صحیح اگر امتین تیار کری یہ مولا اکثر نہیں ولو ویتا پا دیکھتا تا خیریت ویتا چرنا شیر اگر مارکی صاحب اگر لانا وا ویدا زما شپږم حج دی ما چې په شپږم کښې د داسه غونه کوي روان دي پېنځو کښې بل څه کړي ځکه کمپلیکیټډ کښې عبادت دی صحیح نو دویم متشابهات دي او دریم مقطعات دي یو محکمات یو متشابهات او دریم مقطعات نو مقطعات دا حروف دي در سورتون پاول کی حامیم طواہا علف لام میم اس دین دا خدای سم مراد دے صرف اللہ دا معلوم ہے پیغمبر علیہ السلام تا انہوں نے امرنا صرف دی حامیم سم مقصد دے علف لام میم سم مقصد دے خدا دا قرآن کریم معجزہ دا قرآن کریم چنہ صرف دا چی صحابہ دا پیغمبر انتا پوز نکڑے صلی اللہ علیہ وسلم چھے دی لیٹر دیسا مانا دا حامیم علی اکلام میم صحیح بلکہ مشرکین مکہ پیغمبر علیہ السلام بانے بلا عدیر ناروا اعتراضوں پہ کول کول بے کنا دا جادو کر دے دا لیوانے دے دا دروجن دے دا چانت دکھئی دا دا سکھئی آغا سکھئی اکلام کئی دین کئی صحیح خوچھا تا پتاریخ کی دانشتا چھے پدی حروف بانے پائی کہ یو قسم اعتراض کرے اللہ تعالیٰ فرمائی چھے کم زائد چالا وصور کم دا خبری نو ترغیف آ خبر کوئی شی چیزی من کم دا غاد آگے طرف توجہ نسی اللہ تعالیٰ ویش دا میں دنیا تا خولی دی چھے کافران و قرآن رضی خلوف طرف توجہ نسی زین یا رنے تا چھے پیغمبر علیہ السلام نے ذاتا پول کر چھے علی فلامیم تو وائی بیا بے علی فلام را وائی حامیم وائی مانا سنا صحیح اللہ تعالیٰ فرمائی دا خو فری ویل ورکڑے خلق تا خلق خبر کئی کزا فری ویل نرنکم نبا سوخا خبرو کی نبا بدا خبرو کی بس یہ سیز کم
نسیلی کم بیا خود لار خطا کم بیا خبر نشی کوئی تکا قرآن کی اللہ واقعی ذکر گئی چی نمرود ابن سرخا بادشاہ و ظالم دعوے کرے و خدای دے ابراہیم دور کی علیہ السلام ابراہیم تے بیتا خدای خدای وائل اصدار اب سوک دے ویداغ دے چمرول کی وجندی کول کی نو دم دو قیدیان راور سن دوارا پانچی گاڑ کے بندو نو یو ارے ہاکا و بلی پانچی کو نو ایک دا خدای صفت دائی چی دے مرولو جوندی کول کی بیعظام خدای جاو یو میں مرزو بل بھی جوندے کھت نہیں لینے گئے جوندے گئے امدق ہوئی غلط تعبیر ہو نو ابراہیم علیہ السلام زمین شیخ کے بوئے ابراہیم علیہ السلام پوشی سڑے کو دورا خار دے خونہ کیا ور پوری جیتا ذکر چی دا جوندی کولو اور دا جوندی پر خودو پر میس کے فرق نہیں پڑے صحیح دا قتلولو اور دا مرولو پر میس کی فرق نہیں بولے حالانکہ دے پر میس کے خودو پر کسمان فرق دے قتل تے مرولو ہے قتل ایسا ہوئے مرولو ہے او جوندی پر خودو تے جوندی کولو ہے ابراہیم علیہ السلام بھی سڑے خرد پر خبر نہ پڑی جی ناغل اگر دین واضح خبر توران بشو وینو اللہ اگر دیاتی بی شمس من المشرق فاتح ویانا المغرب چی دے سار نور دا مشرق میں راقی جائیں نو تکو دا خدای دعوی دار انسان دا مغرب میں راقی جائیں صحیح نو سا آخو در وجن اصو آخو در وجن اس در وجن سڑی سا کری کے اسرا گئے او وقت آتا ہوئی چیزا چیزو قاضی سا ملا حل تو فیصلہ ہو نو تب وہ سر تیار شرات ہوتا چی دے وہ پا قرآن ہو دری جی دے وہ پا خدای ہم بڑھو کئی دے فار قسم تا تیار دے صحیح بلکہ دخل طلاق تم تیار دے صحیح لما لکھو خدای دے وقی اگر دے ہوتا سے کیس دا شریعت راگل ہو شریعت کیس ورد راگل ہو نو کم دو کسان چی ہو اگر با گوانو لم قسم بڑھو چی خلق پا درو قسم کئی لا اگر گوائی کئی نوال بے ہی لقسم بڑھو چی توخر پا خدای قسم چی زبا رشتہ وائم و دروغ بنوائم صحیح نو پا یو کیس کی داسے اکرل چی کم دو گواہان رو تر راغلیو دو گواہان نو دا آغا فریق وی ویجی زمون دا گواہان ویدی قسم تا تیار دیوی سری قسم تا تیار دی نو زمانی کمی نا دیلی قسم نوڑ کو دیوی بانی با طلاق کو صحیح پا قسم کو تا دا بمند را دیوی دی چا تخکاری نا وی دا غلاب را زبر دوم ویدی بانی با طلاق کو نا غیون تیوی ترک نا چلا بقی شک نور تیوی وی طلاق تی تیاری اگر وی جی آو وی وادر اکڑا دی نسرے ہے بد بدش وی وادر اکڑا دی ناظر اتنا جی وادر منر کر نظمانی کر تلیر در ریتے دو وی تک تا دلن تلیر ما خدا طلاق اخبرا دی شمینا زبا خدا طلاق نو دخل کو خب قسم بانے سکار و دروغ بانے سکار کسنگا سکتا چاچی کردار بھی آگا توائی تدور از ربا در آوی صلو باس نخل اللہ تو بس ریخ پر قبر دا سیر زبان لپلاو دا پارو مندر ہونو دوزوی دا پارے ہونو سی کند ملیت دارو تاوان اور دکی مجی سی سی دروغ لیو سی خوز پتا دا کردار ختم شو کند دا ختم شو ختم شو نو سنمرو میں مستر خواہ خوبت کردار سڑے ہو آپ کو دروغ تاوان دا پیشوا مجھے ابراہیم علیہ السلام ورطا ہے کہ خدای سہر نور دا مشرق میں رکھے گئے کہ سہر دا مغرب میں رکھے گئے نو کاغت آوے نے چھنا نا نا خبر غلط دا روگا دا مشرق میں ذرا کے گئے تس پل خلیتا ہوا چھ مغرب میں رکھے گئے دیوری شو کنا میں بیا بور سرداش کی چا کورا میں اللہ تعالیٰ فرمائی فبکت اللذی کفر اگر دا روگ میں رکھے گئے والا زبرا خلق والا زبرا چھ بس ثابت سی لیکن مور دین کنا نس عمرہ بکواسی لکو دا بکواسی غیر دے اس نور بکواس مدوا واللہ لا یهدی القوم الظالمین اللہ تعالیٰ فرمائے زچ نو غالم ظالم و غلط خبر نہیں کرو یا خمار فری اپشن مل کرنے فری ویل مل کرنے نزک کی غلط خبر ہے زکا کئی کفر اکلا سب پیسے پراک کر یا کفر کولیش یا غلط خبر کولیش فقدہ خودی کی سب پورس کئی نا اگو استاق خر فمن شاہ فلی اومن ومن شاہ فلی اکفر سیر چاہ خوخد مومن نیشی سیر چاہ خوخد کافر نیشی صحیح they would be recompensed. Both of them would be recompensed. God taba, badla me lari yin. Sahih. No, mukattaa ke Qurani, padde bande, awli mai tiraz na hoka. Dar Qurani kareem ke ajaz de. Do zile mukattaa to murada maana, da ko Allah ta malumata. Humunga tawil ko to. Dere tafsir na hoi. Sahih vartan? Tawil. نو دے پسے کم آیات چلے حامیم پسے
ناغده والكتاب المبين او قسم دي بكتاب المبين بانه والكتاب المبين وانا سره قسم دي بكتاب المبين بانه نو دا حميم كم دا تعبير كو چه خا دا بمانا دا حلم دا او ميم بمانا دا متين حلم او ميم متين نو مانا اشوا چه اقسم بالحلم المتين والكتاب المبين قسم کو ما بالحلم المتين پاگ کبھی بردبارا اقبل بانده چه خلق رسر شریکانو پیدا کئی خلق را زامنم جوڑائی خلق را لنم جوڑائی خلق را لخزم منصوب کئی فاللہ تعالیٰ وی زمان بردباری سمر مضبوط بردباری را چه زاغیل ام روڑائی ورکوم زاغیل ام اوپور کوم زاغیل گرنی پاتے کوم اغیب دی دنیا کے اوصوائیں صحیح کنی دیو سڑی کی وزن ما تا اوپرے او اغا بانی سوک الزام ہو لگئی الزام پر او دا اغا وزن دی نو کور بولا بمنو وانو لگئی ہاں صحیح اللہ تعالیٰ وی زمان حلو او برد باری ہے یبقا بی برد باری ہے چی خلق درا متعلق سن ہوئی صحیح اصلا بیا مولا کیا مولا کیا چا پورا بڑا مزے کوا خوراک کوا سکاک کوا یس سل یو ہو سم ٹائم سو وقشتا ہے ممکن نا چاہ کر لسان مراش ممکن نا اس کو خو کے ممکن نا جی سر مراش نا اللہ تعالیٰ قسم کئی بقبل مضبوط حلم حلم مانا سب برد باری تاس برد باری ہوئی بردباری ہوئی ہاں من کو ادا سوڑے ایڈر بردبار سمجھے دے صحیح ہے نا کہ تیس سور ہم انسٹیگیٹ کے دے انسٹیگیٹ کی گینا تے برداشت ہے برداشت ہے نا اللہ فرمائی چه اقسم بالحلم المتین قسم کو ما پا مضبط بردبارے بانے والکتاب المبین اپا کتاب مبین بانے نیو ثابت اولی کا دغلتا ہے چه دا قرآن کریم دا سورت پسر کے لفظ کتاب راشی لکھا دیو سر آگلے نو ردی مانا دارا چھے دے صورت اکثر مضامین آگا دی چھے دا پس سابقہ کتاب انو کیوں پا تورات کیوں پا انجیل کیوں پا زبور کیوں پا صحف ابراہیم کیوں او چھے لفظ قرآن ناشی دے کتاب پتائے نو بیا مانا دارا چھے سورت مضمونونا دارا دے قرآن کریم خاص دی دا سابقہ کتابونو کی نو بعضی سورتونو کی دوارا را کر دی کتاب و قرآن نو علت حاصل دارا چھے بعضی مضامین دا سابقہ کتابونو دی او بعضی خاص دے قرآن دی دا یو ثابتا بل ثابتا چه لفظ مبین راشی لفظ مبین راشی نو معنا دارا چه سورت کی نقلی دلائل با ذکر کی قصہ دا سابقہ امتنو نقلی دلائل مانا دا سابقہ امتنو یا دا سابقہ پیغمبرانو قصہ او که لفظ حکیم راشی نو بیا عقلی دلائل ذکر کیجی اللہ تعالیٰ بیا دے کائنات و تذکرہ کئی اسمانوں تا گو رہی زبکو تا گو رہی دے انسان پیدائش تا گو رہی رزق تا گو رہی ہواگانو تا گو رہی وریدو تا گو رہی مرغانو تا حیوانات تا اللہ را دنیا نظام سنگ چلے بیا ہم تاسو دا خدای نمانے دیتا عقلی دلائل ہوئی او که مبین و حکیم دوارا راشی نو بیا پکے دوارا قسمت درائی بھی صورت کے دا مبین لفظی مانا دارا چھے آغا شے چھے دا حق او باطل پمیس کی امتیاز را بنی تو روز بھی یو بل سر جدا کئی خواہ بد دا یو بلنا جدا کئی نو دا قرآن صفت دا دے اللہ تعالیٰ فرمائی المبین چھے دے خوابت جدا کئی دے حق و باطل جدا کئی دے رہا و تیارہ جدا کئی دے کفر ایمان جدا کئی دے خواہ مال و بد عمال جدا کئی کلیر کٹ اخکارہ کئی چھے دا غلط دے دا صحیح دے
حامیم والکتاب المبین انام ظلناہ قسم میں دے پا کتاب مبین بالے اللہ انزلناہ ویقیدن نازل کرے دا قرآن فی لیلت مبارکت پاغش پکیچ برکت ورکرے شوے دے نوزدہ لیلے مبارکہ پاغش پکیچ غیت برکت ورکرے شوے دے دل مراد لیلت القدر دے بجائے ورطا اللہ تعالیٰ لیلت القدر ویلے دے دیزائے ورطا لیلت المبارکہ چه ده برکتی شپده بلی ورطوه لی قدر ده عزت شپده قدر ده فیصله شپده ده قدر مختلف معنی دی سوره قدر که اللہ عنا ذکر که اینا انزلناه فی لیلت القدر یقینا من ده قرآن نازل کرده لیلت القدر وما ادراک ما لیلت القدر اس لیلت القدر کم جائے دے ندہ یقیناً پر رمضان کی دے ذکر چاہے اللہ سورہ بقرہ کی ذکر کہ شہر رمضان اللذی انزل فی القرآن میاج دا رمضان آغا میاج دا چی دے کہ قرآن نازل شوے دے رمضان میاج آغا میاج دا چی دے کہ قرآن نازل شوے دے نو اس میاج دا متعین شوے چی میاج دا رمضان دا اور شپے ہوئے چی شپا دا قدر دا نو اس دا سے خونی جی کہ میاج دا رمضان ہوئے دا قدر شپے بے بڑا میاج نہیں جاتا یا وہ کنٹرڈکشن رہتی یا وہ تضاد رہتی نو اس پتہ لگے چشمہ دا قدر کیوں ہمیں آشکی دا رمضان کی دا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے تتبعوها فی العشر الاواخر من رمضان دا دغش پی طلبو کی فلسو آخرانو شکو دا رمضان کی اور پدر حکمت بان اعتقاد سنت شک چی سڑے زان ریٹریکس کی دا خپل کاروبار نا دا بزنس نا دا اہل و عیال نا دا دنیا دا مشغلون او یکسوشی جمعہ کی تیگی یکسوشی جمعہ تو پدا جمعہ کی صرف ناس تھا کسرے سے فرض منزنہ ہم کئی نا دا صرف ناس تھا ہم عبادت دے نو دا اللہ سوشبو کی لئے سوشبو کی لئے خامخات کی ریگی تا تا بھئی آپا تبیر آنا خوکی رہ سنر مالے صحیح ستا پوے پیج بان اسداری وارڈ نا ستا پوے پیج بان نصف اللہ خان اپروز کا ریوارڈ لے گئے ایسا کاری پتہ نہیں لے گئے ایسا بچ چوکا دباؤ پر اندر گھوڑے ہاں؟ دباؤ پر اندر گھوڑے ہاں؟ اِلَّا عَنْزَ اللَّهُ يَقِينَ الْمُنَازَ قَرَيْدَا سب کال ہوئی تو گئن سر عمل گوزگار کہ حاج باری آج غنیستا آج مداری اخلی در روڑائی سے مداری بیز اللہ حسن بل کورت مداری دے وقتی کبھنگا جی غنی آم روڑائی سے مداری بیز اللہ حسن کورت مداری در روڑائی سے مداری بیز اللہ ماغس کی پروجیکٹ مسلمان ہے دیکھا کو یہ ڈاکٹر سے ترازی جمعی مانزل ہے زمان دے علاقے دے بابو دے دو دے کلینک ناغب بلا اللہ غلم یہ رجلی دے آخری لش پی چی دے کم کسان اعتقاب تناس دی نوی اگر چیسو کسانی نمات دے ہوا ہے نزب دوار وقت پر روڑا رہنے صحیح نمائی تستا و کورم بشنی دے کمائی کلینک پر ہے وینا کو بس توکل تک ہوا ہم کچھ دورا کسان میں مقام ہو پیش میں روڑا رہا ہوا میں خواب نو بیا کو دا حیات مرا تیار کر یعنی دا دنیا کی دورا منڈی خلق سر پارا بھائی روڑا جا پارا نور سے خونش دی نور سری حاصل دے جوانی صحیح زمان یا عمری سے دیگوی خلق وی زامن مولیان کئی زکن ویچی ڈاکٹر شی انجینئر شی سائنٹیسٹ شی ویچی بیا و پیسے گٹی خوراک بگٹی روڑا بور سر ڈیر رہی رزق بور سر ڈیر صحیح او کمولیان رہی نو دو جو مرشی وی خدای مورک کا
تاسو ته پته نشته ډاکټر بې روزګاره ګرځي او د ملا خو خېټه د چرګانو قبرستان انما انزلنا ويقينا منادر کرے دا قران فی لیلۃ مبارکۃ دبرکت پکے انا کنا منذرین یقینا منگیو تنبی ورکون کی وارن ورکون کی فی ها یفرقو نو اللہ تعالی چھ دم مخلوق اصلاح کئی دے انسانانو اصلاح کئی نو وارن ورکون کی چھ دقا کار پورے بس کا دا دے تباہی دا د دې لارې نه راواپس شه انجام به ډېر راغي دې ته وایي انذار نو انذار انذار سره اصلاح کېږي انذار سره کېږي بشارت سره اصلاح نه کېږي بشارت سره خوشحاله خبر ورکړي که دا کار دې وکړ نو نور شی برته ملاو شي ریا ور ملوي امن ملوي صحیح خو انسان ترک ورکړي دا کومه لار ورځي هلته به در باندې سر لاندې کړو خو در باندې باندې صحیح بیا دې وایي یوټرن پر پکار دي نو اصلاح کېږي إلا كنا منذرين يقينا منغيو واضن ورقون كي فيا فدمش بكي يفرقو فيصل قولشي كل أمر حكيم هر كار حكمت وادا كل أمر حكيم نظر الله تعالى كل كارون ده حكمت بي اگر كي بظاهر بمونت زحمت كاري خباغي كيوم حكمت بي بظاهر بمونت زحمت كاري والسيلاب راشي خلق لكورون اروان كي نظر خده زحمت اوز دے کہ خدا سے حکمت دے آغاغتا مغیر دے صحیح دے چاہے اوزوان ظلمے زوئی دے آغن واغست سنن دے پانے اوزاق لے ونے تھی لگتا پانا خلوی زحمت دے خو حکمت اللہ تا معلوم دے چلے اولے واغست صحیح ذکر حکیم خدا کار دار حکمت نہ خالی نہیں گئی صحیح دیو جب قرآن کریم کہ اللہ تعالیٰ فرمائے کہ عصان تکرہو شیئن وہو خیر لکھو دیر کرتی او شی بستا بدشی او کار بدی بدشی خود نتیجے پہ اعتبار اغتار پر بہتر دی وعصا ان تحبو شیئن وہو شر لکو اور دیر کرتی او شی اغبت تخوخی خود نتیجے پہ اعتبار اغتار پر دیر نہ کاری اللہ تی نتیجے مادو بدا اور پسی اللہ ویچ واللہ یعلمو انتم لا تعلمون فدی عقیدہ ساتا چی مستقبل بانے صرف اللہ کوئی رتنی پویا صحیح فيها ما باقي مستلو نيويورك يوري بزنس مين پتہ نہیں چلتا دی یورپ مالک ہے تو سد بزنس سم سلے وا نا اگن فلائٹ مس چھ دا اگن فلائٹ مس چھ نا بالکل دا چھ بس یوا ویری کلوز ٹو ڈیتھ سچل تو چھ لوے خسارہ ورتا کی نا لوے لاس ورتا کی نا او غجیات برمودا ٹرائنگل کی پرے وچ مجھے تا پتہ ولا گیا نو باڈی نو واٹس گڈ فار ہم صحیح اوس کو میں صرف فائنانشل لاس شو اللہ او بہر زور پر ختم شو فائنانشل لاس مو شو زبا ختم شو یاد رہا میں شو زو کم از کم جو دے پاتے مدد چا تو معلوم اللہ فی ها یفرق کل امر حکیم پتے کے فیصلہ کوئی شیر معاملات حکمت والا یوا او دے امانا فيها يفرق بديش بكي فيصل كوشي كل أمر حكيم هر معاملة حكيم محكم معاملة شي حكمت بي بجي أو حكمت دا عبارت دا حكومتنا شي الدنيا سياسي نظام بدا غشبب عن فيصل كوشي ما دوري ابن عباس يقول شي الدنيا سياسي وطار چڑاو قتل پر وطل دل لذو قدر كي الله فيصل كوشي چې په دې کې تکي وسکي د چا حکومت برازي او د چا په ختمي دي کوم حکمران به عزت کې به برازي او کوم سړی به بي عزت کې دی او جیل کې بچ وي کوم یو به پانسې تختې ته ورته دي صدر جمهور دې چې نتیجه وي سي الله تعالی وایي دا فیصله زله عزت قدر کړو خلق ته گاډه افغان او پېښ کیږي غلطه پته ني چې فیصله دا شوې چې زبانه بل اولاد پی لار پی تړلې او پس پر سر کو لرم پټای چولی او بودی بر چرتا پوری چخی ده صحیح مدا فیصله الله تعالی کی کله لے تو سره باندې نو فیصله په الله دی په خوا کړي په لے تو قدر باندې هم دور کی فرشتو ده سو کی فرشتو تور کی دا مې نه فیصله ځان سره کیږي ډیټ او ټایم کلی کړل
هغه ډیټ او ټایم باندې بیا امپلیمنٹ کړي هغه تاریخ او هغه وخت باندې بیا څوک عجیباری امپلیمنٹ عملی کړي فيها يفرق كل امر الحكيم امرا من عندنا ده حيث يد امر ده جانب ذنولا الا كنا مرسلين يقينا من غيولي كنكي رحمة من ربك الا كنا مرسلين يقينا من غيولي رحمة رحمة لا من ربك ده جانب درستانا الا هو دوا الله تعالى هو السميع ده اوريدن كده العليم ده عالم ده پارشي باني رب السماوات والارض آغا اللہ چھ مالک دا اسمانونو دزمکے دے وما بین او ماو دا شیچ مزد دے دوارو کے دے ان کنتم موکنینا کچرتا سو یقین کون کیے لا الہ نشت دے معبود اللہ و مگر دغا اللہ دے یحیی جلدی کول کئی و یمیتو ملول کئی ربکم دے رب ستاسو دے و رب آبائکم الاولین او رب دبلاران ستاسو لنبنو دے بل هم بل کدری فی شکی پشکی دی یلغبونا لو بکری دی پشکی لگیا دی او لو بکری دی پل جون پا سپورٹس کے خبر پا دی دنیا جون تو لو بکری دنیا جون تو لو بکری بابا عبد الرحمن نے چاہتے کنی دی دنیا وقت آخری دی دا وہ پسر پرتی خوری اوی نادانان کدی دنیا بانی نازی جی خود دانایا رو تدا ٹوکی مسکری دی نادانان کدی دنیا بانی نازی جی خود دانایا رو تدا ٹوکی مسکری دی صحیح اوی چی بے خدای محبت لیخا غا خلق چی خدای اگنور کرے صحیح او سب دنیا خرا محبت دنیا شای مستر وی چی بے خدای محبت لیخا غا خلق نارینا وار اخرا و خزی خری دی او اخیر کی ذخیرے دنیا مکہ و رحمانہ دا ہما والا دا خور ذخیرے دی درمت تا سشتے کریشتے دیوان متا سفلان لے رستے سفلان خان لے رستے زدے سے پاکستان تا خوان دن دل لگو ہے سفلان خان روی پاکستان سب بیٹھے رہے میں بیر رکھو کلی تب داشا سو میں انشاءاللہ ایمو بیراش لگتا رب السماوات رب آسمان دے والارض دزم کے دے وما بین وما چمیت دے دوارو کے دے ان کنتم موکنینا کتاسو یقین کون کے الہ الہ نشت دے معبود اللہ مگر دغا اللہ دے یحیی جوندی کول کے و یمیتو ملول کے ربکم رب ستاسو دے و رب آبائکم رب دبلاران ستاسو دے الاولی لا دڑن بنو بیوم بلکہ دوی فی شکن پشکے دے یلعبونا لوبکے فرتقب انتظارو کا فرتقب مانا فارتقب انتظارو کا یوم دا غورد تات السماو چی اسمان راتلو کے بے دخان مبین القواز دودھ باندے دخان مانا دودھ منگا لگے ہوا یوں تصور دو دودھ آئے یغشن ناسا کور کئی بخال یغشن ناسا دا سے دودھ بھائی چاہ پہ رہا بے پوشی کڑی چی موشید کئی بخلق حاضا غضاب العلیم عداب ویشی چی دا درنا کتاب دے ربنا دوی بوئی او رب زمونگا ایک شفن الغضاب آلرک زمونگا غضاب اللہ مومنون یقینوں گے ایمان راڑن کیو انا دا و مذکرا سرنگی بدوی نصیت با اللہ تعالیٰ فرمائی دی دود پر آتلو بدی سنگا نصیت والی د دې دود نه لوی علامه خو د دې نه مخکې دا پیغمبر راغلی دی د هغه نه سړیتوب زلق انا لو مذکرا څرنګه به دوی دپاره یا د کوم ځای نه به دوی دپاره نصیحت اغوست وقد جاؤ یقینا راغلی دوی تا رسول مبین پیغمبر ښکاره ثم تولوا عنه خو بیا دوی مخ ګرځول دی پیغمبر نه وقالو هدوی معلم مجنون تعلیم
تعلیم یافتہ لیونے دے سکتا دا سی اللہ لیانو پیو خبر بٹنگی دل او زکا من ٹنگی دل چی دا خبری بیس بیس و بولیان نو سی ندا سی کسان تبیوی دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا دروجن سڑے دے دا سلی دا دروجن سڑے نکچاتا فدا محمد رسول اللہ کردار معلوم اغوی تل لیونے دا محمد رسول اللہ کردار پر انسانی دنیا کے انسانی کردار دے تما تو ویلی ونے بے کوش دی خبر خدا من نس دی خبر دا نو پر از بے اغت دا شاعر دے دا پیغمبر دے اچھے دا شاعر دے نا تا کلم سڑا اخو تے شعر دا سن صحیح بل از بے چاہتے وی دا او تا پوز دا کس تے خبر دے لی ونے دے دماغ کار نہ کر لی ونے نو کاغو پیرا دو کم لیوانی خدا سے خبری شکو ہے دلی چکی میں خبری کئی لیوانی خدا سے خبری مزا کورا دو سر دور آرامیانو وی معلم المجنون دے لیوانی دے خوالی فائی سرے دے او شیار لیوانی دے فقالو معلم المجنون دابی تعلیم یافتہ لیوانی دے ثم تولوا عنه بعدمه برضو دنا وقالوا دیوئے معلم المجنون دا قوالیفائید لیونے دے الا کاشف العذاب یقینا منگالے کونکی دا عذاب قلیلا لگا زمانا الا کم حائدونا خطاف بیا واپس کی دن کے شرک تا یوم نبتش البسش تر کبرا یوم نبتش البسش تر کبرا پا غورس چی من پا گرفت گو البسش تر کبرا پا نوی گرفت باندے اللہ تعالیٰ وارننگ ورکا چی دا خود نوس لرکم دا عذاب خو ما تا پتر تا تو بشرک تا بیا واپس رئی نو رزین پس کم گرفت زمان چی راجی با دیر لوی گرفت کی دین پس کم گرفت راجی او بلوی او دین رزین لوی گرفت مراد دا واقعہ دا بدر لوی گرفت نسلی مراد دا واقعہ دا بدر نو بدر کی اللہ تعالیٰ حضوری دا سے گرفت کو چی دی خود دولو نغبو لو بیو دکو باجی یو رقاسی ورسر رئی دا سو رقاسو ہے ناچگری خد ناچگری جی نکای و تنوی او دا لشکر روانو چنن با دا محمد و دا غد ملکر جنازو بازو معاذاللہ انا لیلہ و انا الیہ راجعون صحیح او نن دا دا شر پسندو دا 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 ریاست خاتمہ بکلو او دا ذرو نزیاد خلق و لشکر جو کرو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سر دری سر کسان او غی سرم وسائل دیر محدود وسائل وقت دیر محدود اللہ تعالی دا سی گرفتو کرو چی او یا کسان نا او یا جرنیلان او یا کسان نا او یا غٹ غٹ جرنیلان او دا قبیلو سرداران اغی مردان را او نور او یا غٹ غٹ خلقی دائیتی گرفتار را صحیح نو یو سل سلوی قوتی دغت طرف دلارد او دی نور مند والا مکی طرف دا پس شرمون و شرمی در اللہ تعالی و اجدین لوی گرفت برسن یوم نبتش البسش تر کبرا پاغا رزبان لے چی من پا گرف گو البسش تر کبرا دوئی گرف الا ملتقی مولا یقینا منگا انتقام قصن کیو ولقد فتننا قبلهم یقینا منگا لا کرو مقر دوینا قوم فرعون قوم فرعون وجاءهم راغل ادوئی تا رسول کریم المعزز رسول موسیٰ علیہ السلام اللہ تعالیٰ وی فرعون تے و معزز رسول اللہ غلو اغی تکذیبو کا دغا سے نتاسو لگ حسلو گو رئی چی اغی سڑی سر سر دا قوم اس جا ان عدو الی عباد اللہ نزی دو مانی گی ان عدو الی دے پیغمبر وی ان عدو الی چی ما طرف تنا شی عباد اللہ یا عباد اللہ ان عدو الی یا عباد اللہ پیغمبر دعوت داو او دا خدای بندگانو ما طرف تراشی یو مانا کوئی دادا چی فرعونیانو تیوی چی او دا خدای بندگانو ما طرف تراشی اند زمان خبر او دنی او دے او مانا ان عدو الی عباد اللہ چی ادا کئیماتا بندگان دا اللہ ادا کئیماتا بندگان دا اللہ یعنی دا خدای بندگان مال را کئی دا خدای بندگان مال را کئی مردی بندگان نمرد بنی اسرائیلو چی اغیی دا بنیادی حقوقو نمحروم کرشیو دا اغیی حریت و ازادی سد شویوا دا اغیی طول حقوق سد شویو اغسد شویو او فرعون دا اغیینا بزگران جو کریو سیده جو کرو؟
بزګران او دا وی هیڅ هیومن رائټ نو دا وی هیڅ انساني حقوق نو نو فر موسی علیہ الصلوۃ والسلام تقاضا او کړه ادو الی عباد الله چې دا د خدای بندگان یعنی دا بنی اسرائیل ما ته راغی دا بنی اسرائیل ما ته راغی الحمدلله رب العالمین والصلاة والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين محمد وعلى اله واصحابه اجمعين نمر بن الخطاب القاضي من الله سلم القران ما نجينا وعلمنا من ما جعل الله فرجا وقرانا لوانا النهار الله خير حافظا Thank you.